سره د ژڼکي د خوی ژڼکای نه کوي مړی محفل کې چې د شنو بنګو لوګای نه کوي مړی هغه داسې ټپې کوي چې خاص ته پکې غواړي هغه داسې ټپې کوي چې خاص ته پکې غواړي ریحانه چې په دې وخت کې غورځای نه کوي تصویر دی واخلم او په زړه پورې کلک ونیسم څه بختور دی په کعبه پورې کلک ونیسم او زلزله کېږي زه ولاړه ستا تصویر ته ما وایم چې لویږي دیواله پورې کلک ونیسم د شاعرانو درې پاڼې خوږو مینوالو سلامونه نیکې هیلې احترامات او مینه مو ومنئ په دې هیله په دې تمه چې تر دې دمه به راته روغ جوړ او خوشحاله وئ قدرمنو نن زموږ سره د خوست سیمې یو داسې استاد شاعر او داسې زبردست لیکوال چې د خلکو په زړونو کې ځانګړی ځای او مینه لري کبیر ریحان د خوست ولایت د مندوزیو سیمې اوسیدونکی دی قدرمنو راځو د ده څخه به څو ښکلې ښکلې غزله او ژوند به یې پوښتو او کوشش کوو چې څو پوښتنې ترې وکړو ریحان صاحب زموږ د شاعرانو درې په پاڼه کې درته ډېر زیات خرغلاس او هرکلی وایم ستړي مه شئ ستړي مه شئ لومړی خو د شاعرانو درې د پاڼې ټولو مینوالو ته لیدونکو او اورېدونکو د سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې په صحت روغ وي او هر وخت خوشحاله وي ډېره مننه ریحان صاحب ژوند هم څنګه تېرېږي الحمدلله ژوند په مزو کې دی مننه ریحان صاحب په لومړیو کې یو غزل درڅخه اورو بیا به مخکې ځو غزل خو به ضروري وي ځکه بل کار مونږ زده نه دی په ژوند کې چې په چا باندې زړه سوای نه کوي مړی په ژوند کې چې په چا باندې زړه سوای نه کوي مړی د بل په خوږېدو چې اسپېلای نه کوي مړی سره د ژڼکي د خوی ژڼکای نه کوي مړی سره د ژڼکي د خوی ژڼکای نه کوي مړی محفل کې چې د شنو بنګو لوګای نه کوي مړی واه ډېر ښه دی ریحان صاحب دا بیا اورو ډېر ښه دی واه سره د ژڼکي د خوی ژڼکای نه کوي مړی محفل کې چې د شنو بنګو لوګای نه کوي مړی واده ته اتڼ زده که فاتحو ته آیتونه واده ته اتڼ زده که فاتحو ته آیتونه د چا سره چې مړی او ژوندی نه کوي مړی ډېر ښه دی څه داو چې کړې په ځان داسې ښکلا په هر څه ارزي د دې جینۍ په زړه چې ځان ته ځای نه کوي مړی ډېر ښه دی ریحان صاحب دا هم بیا اورو ډېر ښه دی څه داو چې کړې په ځان داسې ښکلا په هر څه ارزي د دې جینۍ په زړه چې ځان ته ځای نه کوي مړی ډېر ښه دی هغه داسې ټپې کوي چې خاص ته پکې غواړي هغه داسې ټپې کوي چې خاص ته پکې غواړي ریحانه چې په دې وخت کې غورځای نه کوي مړی ډېر ښه دی واه مننه ریحان صاحب غزل مو واورېدو ډېر عالي و ریحان صاحب که دا راته ووایه چې څومره وخت کېږي چې تاسو په شاعرۍ پیل کړی دی او د شاعرۍ میدان ته مو راځنګلي یاره یو تقریبا 9-10 کاله به کېږي چې زه د شعر سره مینه لرم زه تر اوسه زه نه وایم چې زه شاعر یم ځکه شعر یو دریاب دی دا فطرت څوک راټولولی شي څوک به پکې ځان ته ووایي چې زه د څه شي شاعر یم زه د ونې شاعر یم زه د مور شاعر یم زه د جانان شاعر یم او د چا په اصطلاح زه د عاشق شاعر یم زه د چا شاعر یم د فطرت بیخي زیات دی څوک باید داسې ونه وایي چې زه شاعر یم ځکه ډېر لویه دنیا الله پاک پیدا کړي ریحان صاحب ډېر وخت هم کېږي چې تاسو په شعر لیکلو پیل کړی نو کتاب هم نه ښکاري څه علت دی کتاب به نږدې ورځو کې راشي انشاءالله ملګري دې خبر وي ته دې هم خبر وي زه به در باندې وکړم خدای زیری کړي که نه کتاب راځي را درومي د څه وخت کې انشاءالله کتاب تیار ده چاپ تیار دی خالد یاسین خدای دې والله اوږد ژوند ورکړي په چارو کې ورته بریالیتوب غواړم هغې ډیزاین کړی دی او د سربن ادبي ټولنه به خدمت ته وړاندې کړي کتاب را روان دی نوم به یې هم واخلم تر مازدیګره به ژوندی یم که نه دا یې نوم دی انشاءالله په نږدو وختو کې به راشي کتاب او دا څه وخت چې پاتې و علت یې دا و چې زه بهر وم او ما خپل هم داسې وي څوک چې ناوي راوړي کور ته چې بهر وي خوند نه کوي نو ما کتاب هم په همدې سبب پرېښودی دی ریحان صاحب ستاسو یو بیت دی چې پښه په پښه واړوه خبرې درته ډېرې کوم نن مې موندلی سندرې درته ډېرې خو زه څه وایم پښه په پښه واړوه خبرې درنه ډېر اورم نن مې موندلی سندرې درنه ډېر اورم خو زه سندرې نه اورم زه به صرف غزل اورم نو لیدونکي به هم په تمه وي ریحان صاحب چې غزل درڅخه واوري هتکړیو
په لاسو کې د زلمیو هتکړیو په لاسو کې د زلمیو خدای مو شور د ځوانۍ کم کا شور مو کم کړو د ځوانۍ ښکلو حسن مو ورک مشه په پیړیو ښکلو حسن مو کم مشه په پیړیو دعاګانې در پسې دي د درنو سړیو درد په ما دومره مین لکه چینجای وي په لرګیو درد په ما دومره مین لکه چینجای وي په لرګیو زه په درد دومره مین یم لکه نجونې په بنګړیو درد په ما دومره مین لکه چینجای وي په لرګیو زه په درد دومره مین یم لکه نجونې په بنګړیو د کابل رنګین سهار دی فطرت ډک دی له حسینو زه په شنه سهار روان یم زه په باغ کې د ګنیو ښه به دا وي چې د نجونو ژوند تباه ورسره نه کړو چې د چا زوی ورور چې اخته وي د پوډرو په پوړیو پخوا ښه و چې په غاړو کې به و د معجبینو پخوا ښه و چې په غاړو کې به و د معجبینو چې په غاړه د ټوپک شول زړه مې تور شول زونډیو ریحان ښه دی پخوا ښه و چې په غاړو کې به و د معجبینو چې په غاړه د ټوپک شول زړه مې تور شول زونډیو ریحان ښه دی چې مرګ غواړي د ایمان سره له خدایه ژوند به دومره څه هم نه وي چې بار ځي په زاریو ریحان صاحب ډېر عالي دی بل هم درڅخه خبره ریحان صاحب ډېر خوندور غزل زما سره ډېر وي خو کله کله داسې وشي که نه چې لږ په هغه موبایل کې یا د حافظې نه رانوځي د دې په وخت خاطر کله کله لټ کېږم هغه دی چې یار مې راشي او بیا زر په واپسۍ ځي یار مې راشي او بیا زر په واپسۍ ځي لکه ستن د ساعت چې ډېره ګړندۍ ځي ستا ښایسته سوله ییز وطن په کار دی ستا ښایسته سوله ییز وطن په کار دی په جنګونو کې قیمت د اشرفۍ ځي ډېر ښه دی خخته په مینه جوړه کړي خخته په مینه جوړه کړي د افغان د خولو بوی مې له دوبۍ ریحان صاحب او دا حقیقت هم دی بېشکه خخته په مینه جوړه کړي د افغان د خولو بوی مې له دوبۍ ځي خدای دې ستا له ننګونه رنګ بونهځي خدای دې ستا له ننګونه رنګ بونهځي نو کلاړو رنګ زما له شاعرۍ ځي ګودرونو ته دا ولې هلکان ځي ګودرونو ته دا ولې هلکان ځي زیارتونو ته دا ولې جینکۍ ځي بس دا غزل ریحان صاحب غزل درڅخه اورو ارشاد نو بل هم درڅخه ریحان صاحب ستا د خولې چې څومره مینه خوند به وکړي غزل به درته وایم او ما درته ووایي چې مونږ بل کار نه دی زمونږ سره دا څوک هغه نه کوي چا په اصطلاح زمونږ خوستوالو خبره چې مونږ سره د څوک غورې نه کوي ځکه مونږ بل کار نه لرو ته سپرلی د پخوانۍ غزلونو به یو غزل درته ووایم ته سپرلی او زه ګل زما نګاره ته سپرلی او زه ګل زما نګاره سره یو مو دی اجل زما نګاره څومره ښه په سندریزه ژبه وایې څومره ښه په سندریزه ژبه وایې د نیمګړي ژوند ناول زما نګاره د جنت له نعمتونو یو نعمت دی د جنت له نعمتونو یو نعمت دی زما سر او ستا څنګل زما نګاره ډېر کم بیتونه به درته ووایم که نه ارشاد له یو سپرلي تر بل سپرلي د راتلو ژمنه کېږدي له یو سپرلي تر بل سپرلي د راتلو ژمنه کېږدي زما د خوب په بستره د اغزو غنه کېږدي د خپل ښایست په جلواګانو یې بلا باور دی په شپه کې راشي آینې ته خال په زنه کېږدي ما مې د یار د کېناستو هر یو محل پېژندو ما مې د یار د کېناستو هر یو محل پېژندو باد به چړنګ نه کړو نو ما یې د پښو پل پېژندو ډېر ښه دی ریحان صاحب البوم د تېرې زمانې د چا حجره او زه وم البوم د تېرې زمانې د چا حجره او زه وم له ځانه مخکې به مې ستا تصویر اول پېژندو ریحان صاحب بیا ډېر ښه دی البوم د تېرې زمانې د چا حجره او زه وم ځانه مخکې به مې ستا تصویر اول پېژندو ما چې ستا سترګو ته کتل تا به وژلی ومه
ما چې ستا سترګو ته کتل تا به وژلی وم قاضي ته څه حاجت و ما مې جرم خپل پېژندو واه ډېر ښکلی دی ډېر سبحان الله زما د پاکې مینې طرز وګورئ سبحان الله سبحان الله زما د پاکې مینې طرز وګورئ ما ریحان نه پېژندو ما به یې غزل پېژندو واه ډېر ښه دی ریحان صاحب د نویو شاعرانو لپاره څه پیغام لري یعنې دوی څنګه کولی شي چې ښه شاعري وکړي او شعر پر خلکو اغېزه وکړي فطرت دې مطالعه کړي نه کتاب فطرت دې مطالعه دا زما هیله ده دا کوم امر نه دی کوم جبر نه دی که غواړي څوک شاعري وکړي دا فطرت دې مطالعه کړي بس مننه ریحان صاحب ته چې حاضر شوی او زموږ خپرونې ته مو په خوږو غزلونو ښکلا وکړه ډېره مننه ستاسو هم کور ودان د یاد صاحب هم کور ودان چې تر دې دمه مونږ سره هغه د چا خبره په تخنیک کې دی که نه ګیله به ورته ودرېږي او د ښاغلي حکمت الله ورور نه ډېره مننه د شاعرانو د پاڼې خوږو مینهواله دا و د کبیر ریحان صاحب سره یو کوچنی شانتې مرکه تر بلې بیا چې موږ د بل شاعره پرځو نو تر هغې د څخه زه عصمت پاچا او یاد صاحب اجازه اخلو د الله په